یو ورځو شو چې لنګه شې د 215000 روپۍ وي واخ باندې دا څلور ده پیسې مړه کوي وي ور لاندې شته یو شپږ سیر 215000 باندې فاینل کو دوه نیم پورې دوستانو السلام علیکم زه مالی حضرت بچاو تاسو ګوره خبر سوشل ټی وی تاسو ته پدې چې مونږ روزانه د قربانې د سرو کوریج کو خو زمونږ ډېر سبسکرایبرز دي فالوورز اغي دا مطالبه ده چې د پی ول سروي مونږ ته وخا نو کله منډې ته راغلی مونږ وګورو ک پی ول سروي خملاوي نو هغه به هم تاسو ته تفصیل خیو د بی پاره نمبر هم تاسو شیر کو ځکه چې صرف د قربانۍ خو یو سیزن دی خو زمونږ زیات تر مینوال چې دي هغه مختلف سروي او چرګان او مرغۍ او دا خوښي نو مونږ به هغه هم تاسو ته وخت پخ باندې خیو ویډیوګانې نو تاسو که چې کله نا کله په هفته کې څه مس شي ویډیو ونه شي نو تاسو به خفه کېږئ نه د دې مونږ غافل نه یو مونږ ته ښه پته ده بعضې اوقات مال اویلیبل نه وي په مارکیټ کې نه وي نو هغه زمونږ نه مجبورن پاتې شي او که تاسو خپل هم څه سیټ اپ وي او څه فارم سروي راوستي اختر لم راوستي نو مونږ سره رابطه ساتئ هغه کور به هم تاسو لکه نو راځئ مونږ ګورو د پیو والا سروي ګورو غواګانې علاقې تفصیل تاسو سره شیر کوو د کاله منډۍ ټیک شو راځئ مونږ سره اوسئ ناظرین تاسو اوس د پیو والا غواګانې خیمه چې کوم یا بلر بي دي یا لنګ دي دا شولستاني نسل دی او د دې تاسو ته فاینل ریټ ملاویږي 215000 روپۍ 265000 روپۍ په غاخ باندې به دا سلور ده او دا بلار به دی کې سلور ورځې پاتې دي صحیح شو په دویم ځل باندې د لنګیږي تاسو د دې جسم نه اندازه لګولی شي په خپله که غولان ځینې که دغه نه غټه غوا ده چولستاني نسل ده صحیح شو 265000 روپۍ فاینل 215000 روپۍ باندې به تاسو ته دا ملاویږي خوا کې ورسره بله غوا ده او دا فریزن نسل دی دا شپږ لکه او 50000 شپږ نیم لکه روپۍ دی قیمت ډیمانډ کوي او په شپږ لکه باندې دا ملاویږي دا لنګره یو څلور ورځو بچی ورسره دی دا فریزن نسل دی غټه غواړه په غاخ باندې څلور ده په دویم ځل باندې لنګه شوې دا هغه چې بچی د سیده لاړه کوم ځای کې بچی ولاړلی تاسو وګورئ نو هغه خپل بچی له بچی له لاړه سیده او قیمت به تاسو ته دا ملاویږي شپږ لکه روپۍ دی قیمت کوي بله غوا تاسو ته چینی دا فارمي کراس ده فارمي کراس ته لنګه شوې ده دوه ورځې ټیم د دې وشو او دا 265000 روپۍ دی قیمت کوي 260000 روپۍ او په غاخ باندې دا شپږ ده او بچی ورسره دی او دوه ورځې ټیک شو مخ تاسو ته مونږ بچي وښول چې دا ټول له دې غواګانو بچي او دا د پی والله څاروي مونږ خو تاسو ته د اختر څاروي ښیو منځ منځ کې تاسو مونږ د پی والله څاروي هم ښیو ځکه چې د ډېرو زمونږ سبسکرایبرز چې دي فالوورز هغوی دا هم غواړي چې مونږ ته د پیو څاروي وښیه لنګي او کبلار وي بله غوا ده د دې سره هم دم لنګره که نه دا لنګره دوه ورځو دوه ورځې مخکې لنګه شوې ده ښځه بچی ده ورسره او په غاخ باندې شپږ د فارمي غوا ده 215000 وایي 285000 روپۍ د دې بیه کوي 285000 روپۍ فارمي غوا ده او په غاخ شپږ ده دوه ورځې مخکې لنګه شوې ده چې کوم خلک د غواګانو کاروبار کوي اخري که خرڅوي هغوی ته اندازه کیږي د ښه څاروي او دې کې خوبي دا ده چې دا وهل نه کوي لتیم نه وي او ښکرم نه وي اندازې لږي په خپله باندې دا مالکان چې دي دی د دې غولان ظلم لاس وروړي جسم له نو هغه بیا وال نه کوي تاسو ته په خپله اندازه کیږي نور هم درته خیمه پی واله دې سره دا بچی دی ښځه بچی دی دا ګوره دا بچی ولړ دي دلته کېدای تي بیل ساتلی دي دا درې څلور بچی په یو ځای ماشاءالله ولړ دي ورسره بله تاسو ته خیمه لنګه غوا ده دا دوه د دې مخامخ چې ښکاري تاسو ته دا فارمي کراسته فارمي کراسته هیڅ خو وازونه مو تاسو ورې ډېر زیاته مزه کوي دا یو ورځو شو چې لنګه شوې ده 215000 روپۍ وي 265000 روپۍ د قیمت کوي په غاخ باندې دا څلور ده او ټول فارمي سروي نو ریټونه هم تاسو ته زه وایم 215000 روپۍ د دې غوا اندازه تاسو ولګوئ په خپله باندې دا غوا ده دا جرسی کراسته جرسی کراسته 255000 روپۍ د قیمت کې 255000 روپۍ او بچی دی ورسره دوه ورځو او په غاخ باندې شپږ ده د دې سره دې کوم بچی چې ښکاري نو دا بچی ورسره ده سره او 255000 روپۍ دغه ډیمانډ کوي 255000 روپۍ په نو خپل نمبر شیر کړي او ډېر ستاسو کوم ځای کې شهزاد نوم د کاله منډۍ کې جی ټي روډ د پاسه 42 نمبر دی 42 58 59 501 ټلیفون نمبر دی دا راته وایي خپل نمبر دی
چې د اختر سروې شروع شوې دي سخي شروع شوې دي او کټي په دې سرو د پي والا په قیمتونو سره فرق پروت دی نو سره پي مالم ګران دی آ پي مالو ګران شوی دی کوم غوا به په درې لکه کې دا بوس په سلو رالی اچھا آ مال ګران شوی تیز دی مال مارکیٹ کې سخی ګران شوی دی کنه نو دام ګران شوی آ دام ګران شو سرو په تعداد کې سفر خغله کمیږي که زیاتی یار زیات شو مال دی ننم ډیر مال راغله دی پنجاب تاسو چې کوم غواګانی مونږ ته وخوي کنه په دې کې به سوم اندازتن س دی پي به سوم راکای دا غوا کوي 18 کیلو د مینس کې چولا و دا 30 کیلو پي کوي 30 کیلو پي کوي په غاغ بلا او هغه سر ته چولا و دا بلار بلا دا اندازا دې ریکارډ سره دا به هم کوي 12 13 کیلو به هم زده کم سي کم 12 13 کیلو صحیح ده سیدا او زیاده سیدا سومره کی دا فارم غواګانی یکر جرسی کمی کنه جرسی غواګانی بس میسه غوا غوا خبرې لگا 15 کیلو 16 کیلو 18 کیلو کوي 20 کیلو کوي خوراک پورې خوراک پورې خبره صحیح او اصل پورې خبره خو خوراک دی لکم قسم اور کول پکار دی شنه گیا پکار دا کل او دغه په بہ وانډا باچه وانډا باچه اوس او شنه به ماچه خامہ خشنه نه شنو سره مال پي کوي دا کم نسل غوا دا جرسی دا جی دا جرسی غوا دا او دنګره جرسی دا دنګره بچی ته مل دی شوی پدری لا کلاستا اوس پدر کو دی خو پد بنیم پدونیم لګ روپیا دا پیسې لګ کو لاس کلو لاس کلو کینه کستان زمون او دا پردا غوا دی مواری تا تالو اخیری پسو کی اخیری بخ خپل خاطر کټ کې پد بنیم کی کرے کټ کې او محصول کټ کې صحیح شو او ها صحیح شو نمبر نوم می نه کا اشرف خان مې خو خور اشرف خان او کار دی منډه کې کوم خطر دی او نمبر ټلیفون نمبر د تم ملاو م خپل ورګې باندې پیغام دی دا سورو لنګرا دا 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 میاشت لنګا دا میاشت لنګا کوم نسل دا دا پنجابه غوا ده انکه اوسوی ورکه دا مونږ اخیری ورکو په یونی ملاک روپې په یونی ملاک باندې اخیری ورکه سره د بچی او پیسې مر کوي په کې 7 کیلو پی 7 کیلو پی پکې دي او بچی ور سره ده نر بچی ده کنه نه خزه دا وسه خزه مادي ده په یونی ملاک باندې تاسو نورم نسل شته ام دا یو غوا ده راسه نوم نسل رحمت الله نمبر 0314 595 44 01 تو چرته اوسېږي په خبر کې خزاني مل کې خزاني مل سره اوسېږي دا کوم نسل لې وین دا سایوال سایوالې دا او د سورو زلنګ دا یاره یو بار راز زلنګ دا او ما دې کنر دی وسه بچي یاره نر دی ور سره او پیسې مر کې پي ور لاندې شته یو شپک سر شپک کیلو کې او شپک سره پاخه پاخه او پیسې کې بیا 260 265000 باندې فائنل فائنل بور کو دونیم پوره دونیم پوره صحیح شو ناظرین تاسو ردی تفصیل اور دو دونیم لا کرپو پر بتا ست د ملاویږي شپک کیلو پور سیرا پور اول زل اول زل باندې صحیح والی نسل تاسو سنوم دے زما شاه فیصل نومو نمبر 0310 940 5156 تاسو د دې کاروبار دی او ام دی ام د دې زی او ام دا کاروبار ام دی د سورو دلنګا دا بو یرا سی یو نیم میاشتو نه وړی دی پیسې مر کوي پیاتا کیلو کاکا پیاتا کیلو پی کیو نسل کم یو دے سی والے کاکا صحی والے دا بچے وس رخکاری دارے ولڑ لے وس را نر بچے دے کما دی نر دے کاکا بچے نر دے او بے سکے بے 2 لاکھ 1.5 2 لاکھ 1.5 2 لاکھ 30000 روپے پگا سو دا پگا وس پورا دا پگا پانی پورا دا او پسیم دل لنگ شوی دا ما دا غیرا تا پتہ نشتا مشرا وس منگا ما خا تا سو اگس او اگس تا شو تا سنوم سری ممریز او نمبر رتو ہے 0304 94 90 412 دوستانو تاسو وکتل غواګانو تفصیل مونږ تاسو سره شیر کړو هر نسل غواګانې پکې رالی پي والا بچو والا بلار ويم پکې رالی امید دې چې د خبر سوشل ټي وي دا ویډیو تاسو خوښ شي نو دا شیر کوئ لایک کوئ په یوټیوب باندې بل آیکن ضرور پرېس کوئ او مونږ ته خپل فیدبیک هم راکوئ رائے مونږ ته راکوئ چې تاسو دا غواړئ چې د پي والا سره ویډیوګان مونږ جاری وساتو نو تاسو مونږ خپل رائے راکوئ کڅوک اختر د پاره سره فارم لري خپل نو هم مونږ خبروي ټیک شو راضي زمو سره اوسې ډیر زیات مهرباني شکریا شکریا مهرباني مهرباني دا زمونږ مینوال له وره کلی راوړه او ډیر مهرباني شکریا شهیدا شهیدا اوکې